السلام علیکم ویلکم ټو کورسر ایگزام تاسو انسټرکټر محمد علي. نن موږ ان شاء الله په کورلډرا په سکرین لیاوټ یعنی د کورلډرا د سکرین لیاوټ او ورک سپیس باندې یو خبره کوو. هغه نه علاوه د کورلډرا سمپل انسټالیشن دا سلیکشن د هغه سیټ اپ باندې ولګ ډسکشن کوو. نو ګوره زرالم پهله خو یو کس چې رزه کورلډرا کولاو کوم نو داغه د لپاره کورلډرا عام لپټاپ کې ډیفالت بلټ ان دا په وینډوز کې موږ سره نه دا به ته کورلډرا پهله به سیټ اپ ډاونلوډ کې هغه نه بعد به وسه کې کورلډرا به انسټالې صحیح ده. نو زه چې کوم یوز کوم نن په دې ویډیوز کې به کورلډرا 2020 فرست ورژن دی موږ سره. هغه نه لو بل د سیټ اپ خبره شو سیټ اپ تاسو د کوم ځای نه راځي نو موږ په باندې ویب سټ دغه نه تاسو د سیټ اپ څه کولای شئ ډاونلوډ کولای شئ یا عام په ګوګل کروم سرچ بار کې ولیکئ کې کورلډرا پری ډاونلوډ 2020 فرست 22 چې کوم ورژن تاسو خوښي ایز یو ویش هغه تاسو پری ډاونلوډ کولای شئ سایډ نیم ډایرکټ هغه ډاونلوډ کولای شئ. نو کرنټلی ما سره د مطلب سیټ اپ راسه دی نو ګور دا 2020 فرست ورژن دی په دې ما سره ته ډبل کلیک وکړو صحیح دا کورلډرا گرافیک سوټ په دې مې دا ډبل کلیک وکړو دې کې دا نو کورلډرا ډیفالت چې کوم هغه ډایرکټ چې انسټال کړه تاسو نه انسټال کړه نه بای پرچیز غواړي یعنی دا چې کوم د دې ډیولپر سازه کړي هغه غواړي چې تاسو کورلډرا والی دا پرې کې مو یوز کوئ ځکه چې په دې هم خرچه شوې دی باندې مونږ خواري کړې ده نو موږ له پکار دی خبره ده چې والو خو چا وس نه کیږي نو مثلا نه د ورجن ورکړي دی نه تاسو مطلب د دې فایل ورکړي د دې نه تاسو دا کولای شي. نو ګوره زرالو ما په سیټ اپ کلیک وکړو صحیح ده او دې ځکه چې کوم دا سیټ اپ په دې به تاسو ډبل کلیک وکړئ د انسټالیشن به شروع شي صحیح دی جی د دې به شي انسټالیشن به شروع شي به چې کله دا انسټال شي هغه نه بعد به دا مطلب کولاویږي تاسو نه دا نه پرچیز غواړي نو ته په دې دا سه کلیک وکړو دا دوه فایلونه چې کوم دي دا به د ځنه کې دا به کنټرول سی کې صحیح شو او مطلب را به شي لوکل سی ته صحیح ده هغه نه علاوه پروګرام فایل ته براشه د دې نه په دې کورل کې به کلیک وکړو د ګرافیک سوټ دې کې به کلیک وکړو دا به د پروګرام 64 کې څه کې دې کې به کنټرول وی کې ما الریډي دا فایلونه څه کړي کنټرول وی کړي یعنی پیسټ کړي مې دي ته به یو ځل کنټرول وی کې اوبه نه کنټینیو سټاپ یعنی کینسل بدنه ته به کنټینیو کې به کنټینیو کې دوه درې ځل به کنټینیو کې نه به که یو کس راځي نو هغه ډیسکټاپ ته به داسې شارټ کټ دی ځای ته راشي بیا تاسو دوه درې طریقو سره دا کولاولی شئ یو چې کله تاسو وینډو بټن د کیبورډ ټایپ کې وینډو بټن سپوز کې ګوره زه راځم وینډو بټن ما ټاپ کړو دې ځای کې ما سی او آر ای مطلب دا کورلډرا په دې مې داسې کلیک کړو ډایرکټ په داسې ما سه کولاویږي نو که یو کس یې د دې ځای نه کولاوي هغه نه علاوه یو کس که د دې ځای نه کولاوي ګوره دا ډیسکټاپ باندې تاسو دا شارټ کټ ښکاري په دې چې کله تاسو رایټ کلیک وکړئ او یا ډبل کلیک وکړئ د دې ځای نه ګوره زه ډبل کلیک نه ما رایټ کلیک وکړو په اوپن مې کلیک وکړو دا کورلډرا ما څه شی ما سه کولاو شي ګوره ها دا موږ سره لوډینګ کې دا فایل چې کوم دي مطلب کورلډرا موږ سره لږه هیوي ده سو هیر یو کین سی اوس موږ سره د کورلډرا ویلکم سکرین کولاو شي جی دې ځای کې وګورئ په دې ټایټل بار باندې تاسو ته ښکاري دیٹ از اور ویلکم سکرین مطلب دا زموږ ویلکم سکرین دی زه کورلډرا 2020 فرست ورژن کرنټلی یوز کوم صحیح ده نو ګوره دې ځای کې کله چې تاسو په ګیټ سټارټډ کلیک وکړئ نو تاسو دې ځای کې مطلب نوی ډاکومنټ څنګه چې په ټولو سافټویر کې مطلب ایکسل دی مایکروسافټ ایکسل دی مایکروسافټ ورډ دی پاور پوینټ دی ایکسس دی که نور څوک اډوبي السټریټر یوز کوي فوټوشاپ څوک یوز کوي پریمیر یوز کوي کیپ کټ څوک یوز کوي په هر یو کې د نیو ډاکومنټ دا چې کوم یعنی دا اپشن دا پکې موږ سره راځي نو سیم از د کیس هیر ان کورلډرا په کورلډرا کې هم دا کیس دی که یو کس چې زه ډایرکټ کار شروع کوم نو په نیو ډاکومنټ باندې کلیک وکړي هغه نه علاوه دا زموږ ریسنټ فایل دی ګوره دا دې ځای کې تاسو شو کېږي مطلب دا د فایل نوم دی او دا چې په سټیم کولاو شوی دی په کوم ځای کې سیف شوی هغه ټول تاسو په دې میسج کې درته شو کېږي هغې نه علاوه دا زموږ ریسنټ فایل دا زموږ ریسنټ فایلونه دي صحیح دی جی هغې نه علاوه زه چې داسې لږ شانتې داسې سکرول ډاون کوم دا موږ سره ټمپلیټس سره دي مطلب که یو کس وایي چې ما د سره نه کورلډرا کولاو کړی نه په څوک پوهېږم نه نو په دې داسې کلیک وکړي دې کې تاسو لږ شانتې داسې کار کولی شئ مطلب چینجز پکې کولی شئ اپډیشن پکې کولی شئ نو زه دې ته اوس کرنټلی نه ورځم که ته وایې چې یاره دا دې ماته نه شو کېږي د دې ځای نه دا ته څه کولی شئ داسې پین کولی شئ ان پین او پلس پین د دې ځای نه دا یو کین گو فار اټ صحیح ده دا ګوره که زه دلته ورک سپیس باندې کلیک وکړم ورک سپیس مین ورک مین کام او سپیس مین کار ته ځان ته د کورلډرا ورک سپیس څه طریقې سره شو کول غواړي ایز یو ویش هغه ستا د ویش مطابق کار دی نو ګوره موږ سره دا سټنډرډ ورک سپیس او دې کې موږ سره ګوره دا لایټ دی ډیفالټ مین کوم چې خود به خود بلټن د کمپنۍ نه یعنی چې کوم د کورلډرا د کمپنۍ نه کوم راغلی دی صحیح ده هغې نه علاوه ټچ دا یو څو قسمه ورک سپیسې دي نو ته یو کین گو فار اټ تاسو چې کوم خوښي نو زما چې تاسو ته کوم ریکمنډیشن دی هغه ډیفالټ دی صحیح دی جی ته چې کله په
وټ از نیو باندې کلیک وکړئ دې کې موږ سره د دې ځای نه ګوره دا چې ته کلیک وکړې دا به ډایرکټ انلاین لاړ شي او کورلډرا مطلب دې کې به ته اپډیشن هم کولی شي خو زه دې سره موږ نه څه کار شته دی نو زه دې ته ورځم زه راځم چې ما په ګیټ سټارټډ باندې کلیک وکړو صحیح ده او په دې نیو ډاکومنټ باندې کلیک وکړو نو اوس ګوره زه چې کله په نیو ډاکومنټ باندې کلیک وکړم ما څه وشي ما څه یو ډایلاګ بکس اوپن شي دیټ از مای ډایلاګ بکس هیر یو کین سی دا تاسو ته مطلب موو کولم چې د ون پلیس نه بل پلیس ته صحیح ده پهله په دې کې خبره راځي نیم نو ګوره په هر چې کله ته نیو ډاکومنټ لیکې کې د نیم خبر راځي نیم مین سپوز ته چاله کار کوي ته ډیزاینر شولې تا کار وکړو ته مطلب خو ډیزاینر شولې نو تا ته بیا کلاینټس راځي تا ته به خلکو له کارونه کې نو بیا به ته د ډاکومنټ کې کنفیوز کېږي نو ښه خبره ده د سپوز کې تا له یو فرند راغلی هغه تا ته وایي چې ما یو ډیزاین ساز کا نو تا له پکار دی چې د فرند نوم ورکړي صحیح ده چې فرند نوم ورکړي ته بعد کې که د هغه ډیزاین کې څه اپډیشن کوي ته به کنفیوز کېږي نو دې ځای نه ته خپل ډاکومنټ له هغه نیم چوز کولی شي دلته موږ څه پریسیټ دي وګوره دا ډیفالټ RGB ریډ ګرین بلو صحیح شو CMYK سیان مجنټا یلو بلیک نو د دې ځای نه چې کوم هغه ته اخیستلی شي صحیح شو مطلب ما سپوز کې په ډیفالټ RGB باندې کلیک وکړو دیټ از مطلب دا زما یو پریسیټ شو پیج نمبر څومره پیجونه لري مطلب که دا ډاکومنټ کولاو شي څنګه چې موږ مایکروسافټ ورډ کولاو کوي کې موږ څه پیجز راځي پیج چې کوم ډیفالټ دی پیج 1 دی که ته چې ما سره ډېر کولاوي نو ته داسې څنګه چې موږ سره مایکروسافټ ایکسل دی چې کله موږ کولاو کو ډیفالټ شیټ 1 شیټ راځي که ته چېرې موږ سره ډېر شیټونه راځي هغې له به مطلب د آپشن د لارې کې به سیټنګ کې چینجز کې صحیح ده د دې ځای نه ته وایې چېرې ما سره پیجونه ډېر راځي سو یو کین انکریز نمبر اف پیجز ته نمبر اف پیجز څه کولی شي هغه انکریز کولی ډیکریز کولی شي هغې نه علاوه پیج پریویو ده ته وایې چېرې ما سره 1 پیج انلی شو شي او که نه که ته غواړې چې ملټیپل ویو دې شو شي که زه دلته راشم ګوره په ملټیپل ویو کلیک وکړم د دې ځای نه دا زه اوکې کړم نو اوس ګوره هم که زه بل پیج لم یعنی دې ځای کې ما رایټ کلیک وکړم انزرټ اپ ټیرو بل پیج مې کلیک وکړو دلته مې کلیک وکړم بل پیج نو ګوره ما څه به د ویو څه داسې شکل کې تاسو ګوره هیر یو کین سی ما د ویو به څه داسې شکل کې شو کېږي دا پیجونه ما څه داسې راځي که یو کس وایي چې داسې د نه راځي نو ګوره ما کیبورډ نه کنټرول ان کو زه یو پرنټ په نوم د یو بل ډاکومنټ علمه انټایټل 1 په نوم باندې شو صحیح شو ما پیج په دې باندې داسې ما کلیک وکړو یعنی د ملټیپل پریویو نه ما د سنګل 1 پیج پریویو مې آن کړو دې ځای نه ما اوکې کړو اوس ګوره موږ څه به داسې پریویو راځي اوس که زه نوی پیج علمه نو ګوره نوی پیج به دلته موږ څه شو کېږي خو دې ځای کې موږ څه په دې ورک سپیس کې هغه موږ سره نه شو کېږي صحیح ده ما بیرته د کیبورډ نه کنټرول ان کو چې دا بقایا کوم کمانډونه دي په دې باندې زه لږ ډسکشن وکړم نو ګوره پیج پریویو هغې نه علاوه پرایمري کلر موډ سیان لري او RGB لري نو چې کوم سیان دی دا خبره ځان څه تاسو د سټارټ نه زده کوئ سیان ساري چې کوم موږ CMYK دی سیان مجنټا یلو بلیک دا چې کله موږ پرنټینګ میډیا دپاره یو ډیزاین جوړو نو بیا موږ له پکار دي چې هغه ډیزاین مطلب چې کله موږ سټارټ کوو نو هغې نه مخکې چې کوم دا ډاکومنټ دی دا یعنی په CMYK موډ کې دا ډاکومنټ موږ ساز کو صحیح ده که ته وایې چېرې زه ډیزاین سوشل میډیا دپاره انسټاګرام دپاره فیسبوک دپاره بل سوشل میډیا پلیټفارم دپاره زه دا ډیزاین تمنیل ډیزاین کوم بل څه پکې کوم نو هغې دپاره بیا تاله پکار دي چې RGB موډ کې دا څوک دا ډیزاین ساز کې لږه شانتې زه ایکسپلینیشن په دې باندې لږ وضاحت کوم یعنې ګوره که ما دا RGB کې کولاو کړو د دې ځای نه ما اوکې کړو زه دلته راشم د دې ځای نه ما څه وکړو داسې یو ابجیکټ مې راواغست صحیح شولو او دې ځای نه ما څه وکړو دې له ما دا ریډ کلر ورکړو دا ما څه RGB کې دی کنټرول ان ما د کیبورډ ټایپ کړو دې یو مې سیان واغستو صحیح شولو او دا ګوره دې ځای نه ما سیان کړو صحیح شو یعنې CMYK مې کړو او دې ځای نه ما داسې یو سرکل راواغستو دې ځای نه ګوره دې له ما ریډ کلر ورکړو دواړه موږ سره ریډ کلر دي دا ګوره ما د دې ځای نه کنټرول X کو څه مې کړو کنټرول X مې کړو او زه راځم دې ځای کې دا ګوره ما کنټرول وي سره پیسټ کړو نو سو هیر یو کین سی تاسو ګوره دې کې ډفرنس لیدلی شي دا یو موږ سره RGB موډ کې دی یعنې دا ډاکومنټ RGB دی دا موږ سره څه شی دی دا CMYK دی نو سو تاسو اوس لیدلی شئ ډفرنس چې کوم دا CMYK موډ والا ډاکومنټ دی دا دومره برایټ نه ایز کمپیر ټو RGB او که تاسو وګورئ دا RGB والا کم دی دا برایټ نه نو ما خبرې مطلب دا دی که تاسو چېرته سوشل میډیا دپاره ډیزاین سازوئ نو تاسو به سالې RGB موډ بالی که پرنټینګ میډیا دپاره ډیزاین سازوئ نو تاسو به سالې CMYK بالی میک شور کیبورډ نه ما بیا کنټرول ان ټایپ کو نو اوس ګوره دې ځای کې موږ سره بیا پیجونو سایزونه دي مطلب دا پیج سایز ته بعد کې هم چینج کولی شو د دې ځای نه چې کوم لیټر پیج کوم سایز دی خوښې هغې نه علاوه د ویډت اینډ هایټ په انچز کې مطلب میجرمنټ یونټ دی په ملیمیټر کې نو څه کې ستا ایکسپورټ یې ډېر خو آلموسټ کورلډرا کې چې کوم دی هغه موږ انچز میجرمنټ یونټ یوز کوو اورینټیشن دی موږ سره اورینټیشن لینډسکیپ هلې پورټریټ هلې نو ایز یو وش
نو کوم دی آلموست مونږ هغه ل پورټریټ یوز کوو که تاسو چاته د لینډسکیپ ضرورت وي فار سرټیفیکیټ اور فار سمثینګ ایلس نو سو یو کین گو فار اټ تاسو هغه یوز کولی شي. د دې نه علاوه د دې ریزولوشن چې کوم دی ډي پی آی صحیح شو نو هغه تاسو ریزولوشن های کولی او کمولی شي صحیح شو. نو ریزولوشن چې کوم ډیفالټ 300 دی بس 300 لیو اټ په دې ځای پرېږدئ دا صحیح شو. ډو ناٹ شو دس ډایلاګ باکس که دا چک تاسو آن کو او اوکې هم کو نو بیا کله تاسو کنټرول ان ووایئ بیا به ډایرکټ مطلب تاسو نوی ډاکومنټ اخیستلی شي بیا به تاسو دا چې کوم ډایلاګ باکس دی دا به تاسو نه کولاویږي نو دا ښه خبره ده چې دا کولاو شي دا چک اپ ساتئ صحیح شو. اوکې مې اوس ګوره ما سه یو نوی ډاکومنټ راغلی اوس هیر یو کین سی ګوره دا ډاکومنټ ما کولاو کړي دي دا ما د دې ځای نه نو کو دا چې کوم دی دا مې داسې نو کو. اوس ګورئ ښه دا موږ سره راغلل دا د کورل ډرا موږ سره سکرین لیاوټ راغلی یعنې دننه ورک سپیس ته موږ راغللو صحیح ده. په دې کې د ټول نه پیله موږ سره ټایټل بار دی. ټایټل بار په ټولو سافټویرو کې موږ سره ټایټل بار په دې لیفټ سایډ کې تاسو وګورئ موږ سره کیپشن بټنز دي. سو caption button means you can close this program ته maximize کولی شي minimize کولی شي as everyone knows that. هغه نه لو که تاسو دې سایډ ته وګورئ دې کې تاسو ته په ټایټل بار په دې ځای کې انفارمیشن درکوي د کرنټ پروګرام یعنې کوم پروګرام دی او کوم ورژن دی نو 2020 ورژن دی. هغه نه علاوه ماته کورل ډرا سافټویر د کولاو کول هغه نه علاوه ماته وایي چې ډاکومنټ نوم څه انټایټل 2 نمبر ډاکومنټ دی که زه په دې پرنټ کلیک وکړم ماته وایي چې یاره پرنټ په نوم باندې ستا دا ډاکومنټ دی صحیح ده. هغه نه علاوه ما سره د ټایټل بار نه لاندې موږ سره مینیو بار دی فایل مینیو د ایډیټ مینیو د سو وی هیو سم سارت اف مینیوز موږ سره دا مینیوز دی ورکه دلته راسم لیاوټ اپډیټ دا مختلف قسم مینیوګانې دي نو په دې کې دا یو کمانډ من سره موږ د پیج جپټن په دې کورس کې دا ټول تاسو ته د کلیریفیکیشن کیږي صحیح ده. وینډوز پر دا ټول موږ سره دا څه شی موږ سره مینیوز دي صحیح یعنی مینیو بار دی صحیح ده. هغه د مینیو بار نه لاندې موږ سره سټانډرډ بار دی. سټانډرډ مين دي که څه چینجز مطلب تنه شي کوله صحیح ده. دا ډیفالټ یعنی سټانډرډ بار نه لاندې موږ پراپرټي بار دی. پراپرټي بار چې ځکه دلته راشم ریکټنګل راوالم د ریکټنګل مطابق موږ پراپرټي بار راشي که زه ټیکسټ ټول راوالم د دې کې زه ولیکم ټیکسټ ټول صحیح شول نو د ټیکسټ ټول مطابق څه شي په پراپرټي بار کې کسټمایزیشن وشي نو پراپرټي بار موږ سره د ټولز ریګارډینګ د ټولز مطابق چینج کیږي خو سټانډرډ بار سره د ټولز مطابق نه چینج کیږي. بس سټانډرډ بار چې څنګه یې ماغه شانتي سټانډرډ بار د لارې تاسو کولای شي بل فایل اوپن کولای شي دا سیو کولای شي اپ ټو مطلب چې کوم کلاود سره د خپل ډرایو چې کوم دی هغه ته سیو کولای شي هغه نه لوته انډو بیک ریډو پی ډی اف ته ایکسپورټ نو دا ټول فیچرز په دې کې دا به ان شاء الله سنیپینګ دا به ډسکس کوو صحیح ده. او دا موږ ډسکس کوو چې موږ پراپرټي بار دی د ټولز مطابق یعنی کپیک ټول دراواز ټیک ټول سره ریلیټډ پراپرټي بار راشي که ټیکسټ ټول دراواز ټیک ټول سره ریلیټډ پراپرټي بار راشي. هغه نه لاندې دلته موږ ته دا وګوره د پراپرټي بار نه لاندې موږ سره د زموږ د ډاکومنټس نیم موږ ته شو کوي نو ګوره دا زموږ فرنټ پر باندې ډاکومنټ اګسته دا چې کوم دی دا انټایټل ټو که زه ویلکم سکرین ته راځم بالکل او مې زوړ اوپن کوم د دې ځای نه آی کین گو فار اټ هغه لپاره زه تللی شم صحیح ده. هغه نه علاوه په دې لیفټ سایډ کې تاسو وګورئ ټول بار دی یعنې دا موږ ټولز دي نو دا ټولز یعنې دا پیک ټول دا شیپ ټول په یو ټول ان شاء الله خبره کوو او د کده ټولز نه دې طرف ته تاسو راشئ دا موږ کلر پیلټس دي صحیح ده. وګوره کلر پیلټ موږ سوي هیڅ سم سارت اف کلر پیلټس په کوم کلر چې دلته راسي دا کرسر په هاور کوم نو دې کې کرسر د کلر نوم راځي یعنې دا ما سره براون کلر دی موږ ته پکې دام خي د ریډ پکې پرسنټیج خي د گرین پکې پرسنټیج خي د بلو پکې هغه نه علاوه د کلر کوډ موږ ته وخی چې دا وګوره تاسو کلر کوډ دی نو سو یو کین گو فار اټ چې کوم کلر تاسو د کوم کلر نوم نه درځي بس صرف څه کوئ په کلر پیلټ کې په کلر باندې خپل کرسر هاور کوئ یعنې داسې ګریپ تاسو به د سوچ د کلر نوم هم راشي هغه نه علاوه د هغه چې څومره پرسنټیج دی هغه تاسو ټول شو کلر کوډ هم د شو شي صحیح دی. هغه نه علاوه دا زموږ ګایډ لاین دی یعنې ګوره دا ګایډ لاین موږ ته شو کیږي صحیح شو. دا موږ لیفټ ګایډ لاین دی دا چې کوم دی دا یعنې هریزنټل دی دا زموږ ورټیکل ګایډ لاین دی نو ګایډ لاین موږ سره په ډیزاینینګ کې ډېر ښه هغه هیلپ کولی شي په دې باندې هم ان شاء الله ډسکشن کوو صحیح شو. او دا زموږ سکرول بار دی دا زموږ ورټیکل سکرول بار دی دا زموږ هریزنټل سکرول بار دی یعنې که زه یو غټ ډیزاین سازوم نو زه به میبي چې زه څه کوم زه سکرول بار یوز کوم د لیفټ سایډ نه رایټ سایډ ته ځم د داسې د دې سایډ نه درې مختلف قسم طریقې دي ته هینډ ټول هم یوز کولی شي ایچ سره ایچ شارټ کټ دی په دې باندې ډسکشن کوو صحیح ده. هغې نه علاوه موږ سره دلته سټیټس بار دی یعنې که زه دلته راشم ګوره زه یو ریکټنګل راوالم دې ځای کې داسې کلر ورکړم دې ځای کې ګوره ما سپوز کې دلته دا کلر مې ورکړو صحیح شولو نو ګوره په دې سټیټس بار باندې موږ ته ښایي چېرې ستا کوم کلر دې یوز کړی دی یعنې ته چې کوم کرنټ کلر یوز کوې یعنې ګوره اوس ما دا کلر یوز کړو نو هغه اټومیټیکلی دې ځای کې څه کېږي هغه په دې سټیټس بار کې دې ځای کې ایډ کېږي چې تا مخکې دا کلر یوز کړی اوس یې دا کلر یوز کړو دا ټول تاسو ته څه کېږي هغه درته شو کوي صحیح دی جي. که زه بیا دلته راشم یعنې دې ځای کې ووایه دې ځای کې موږ ته دا ښایي چې یاره ستا چې کوم دی چې کوم پیل کلر دی هغه کرنټلی دا آن دی دا یې نوم دی هغې نه علاوه د دې دا کلر کوډ دی او ستا چې کوم یعنې که زه دلته راشم ګوره دا موږ سره د آوټلاین کلر ښایي یعنې د سټروک کلر ښایي که زه دا کلر چینج کړم سپوز کې دا ما ریډ کړو داسې رایټ کلیک مې کړو پیل آوټلاین کلر مې څه کړو ریډ مې کړو نو سو یو کین سی تاسو دلته ګوره لیدلی چې دا سټروک کلر د دې ځای کې څه شو دا موږ سره چینج شو نو ګوره دا موږ ته فیل کلر ښایي دا موږ ته سټروک ښایي صحیح دی جي. نو دا زموږ سکرین لیاوټ په دې باندې موږ لږ شانته ډسکشن وکړو فردر د دې کې کسټمایزیشن نور خبره به ان شاء الله پر روانو ویډیو کې کوو په دې کارس په ټولز باندې به خبره کوم نو زه امید لرم چې دا کورس چا واچ کو او چا ښه طریقې سره ښه ډیپلی توجه سره وکتو او سپیشلی د کوم چې پښتون پیپلز دي د دې لپاره دا یو ښه اپرچونټي ده چې دوی ته په پښتو کې کورس میلاویږي
نو زه امید لرم چې هغه به د ډیزاینینګ کنسپټ مکمل کلیر شي او هغه یو ښه ارنینګ هم کولی شي، یو ښه طریقې سره هغه ډیزاینر جوړېدلی شي د کورلډرا د لارې او د دې کورس ایډیټ پښتو د لارې. نو زه امید لرم چې تاسو به ویډیوز مکمل وګورئ او د اینډ پورې به واچ کړئ. مزید داسې ویډیوز لپاره موږ سره اوسئ. تھینک یو سو مچ. والسلام.